پروفیسر صاحب چې موږ حمزه بابا یو صوفي شاعر ګڼو او پښتو تصوف خبره کوو نو تاسو د هغه فلسفي افکار چې کوم دي او د بابا د صوفي په حیث باندې تاسو څنګه ګورئ؟ حمزه بابا خو یو صوفي شاعر دی د پښتو او یو ستر صوفي شاعر دی په تصوف کې که د هغه ژوند موږ وګورو نو د هغه ټول ژوند تصوف تصوف دی او بیا په تصوف کې دوه نظریې ډېرې مشهورې دي چې یوه وحدت الوجود ده او بله وحدت الشهود ده. حمزه بابا د وحدت الوجود سره تړلی دی او د هغه فکر د هغه فلسفه د هغه سوچ په هغې باندې دا وحدت الوجود داسې خور دی چې په هیڅ یو حالت کې ترې هغه ځان نشي خلاصولی. بابا وایي چې په کائنات یا انسانانو کې یا دا موجودات چې څه دي که په دې کې امر دی که په دې کې روح دی که په دې کې ژوند دی که په دې کې وفا ده که په دې کې پښتو ده دا هر څه د یو ذات وجود واجب الوجود سره تړلي دي او د هغه نه سوا په دوی کې نه حرکت شته دی نه پکې ژوند شته دی نه پکې ښکلا شته دی او نه پکې امر و روح شته دی. نو د بابا دغه عقیده هم ده او دا نظریه هم ده او دغه فلسفه ده چې دا هر څه موجودات چې دي دا د یو خدای تابع دي او هغه ته چې کوم دي که نه جوابدهي هم دي. دا څه مظهرات چې موږ وینو په دوی کې کرنا ده که حکم دی که امر دی دا د الله تعالی د ژوند سره د دوی ژوند تړلی دی. پروفیسر صاحب لکه ډېر خلک چې کوم دي په وحدت الوجود باندې نه پوهېږي او ډېر ګرانه فلسفه یې ګڼي که تاسو لږ اسانو ټکو کې دې خلکو ته وویله چې وحدت الوجود فلسفه ده څه شی ده؟ نو لکه څنګه چې ما وویل که نه چې د بابا دا تصور دی یا دا یې فلسفه ده چې په کائنات بلکې په دا موجوداتو کې هیڅ هم چې د څه وجود دی دا اعتباري وجود دی. د ده مطلب دی چې دا قائم وجود نه دی ځکه چې په یو انسان کې تر څو پورې سا ده خو دی انسان دی په خپل نوم پېژندی شي که هغه اسلم دی که هارون دی یا بل دی یا بل دی خو چې کله ته د الله دا روح یا دا امر لرې شي نو بیا دی موږ په یو مړي باندې حسابوو. دغسې په کائناتو کې که نور دی دا د الله تعالی د نور حصه ده نو د حمزه بابا د وحدت الوجود فلسفه دا ده چې وجود یو دی په بل چا ډو وجود نشته او کشته دی نو دا ادباري وجود دی موږ په دې د وجود نوم نه ږدو دا جنس دی که هغه د غر دی که هغه د دریاب دی که هغه د بني آدم دی که هغه لمر سپوږمۍ دي دا اعتباري وجودونه دي. دغه چې کوم دی دا وحدت الوجود دی چې وجود یو دی او د دې دپاره د بابا سره د قرآن پاک نه حوالې شته دی د حدیثو نه حوالې شته دی او د صوفیاء کرامو هم هغه چې کومه تقلید کړی دی د محی الدین ابن عربي نو د هغه په تعلیماتو کې هم دغه فلسفه چې کوم ده دا په هر ځای کې عیانه ده او ښکاره ده. نو دا بیا موږ پروفیسر صاحب د انسان په ښېګړه څنګه په کار راولي دا فلسفه وایي وجود ونه یا صاحب څه څومره زما مطالعه ده نو دا خو دومره ضروري ده چې حقیقت کې که یو څوک د حمزه بابا دغه فکر وګوري د وحدت الوجود نو هغه به د وجود یا د وحدانیت په تصور باندې پوه شي او بیا چې د الله د وحدانیت د هغه په زړه کې ځای ونیسي نو د دې انسان فکر به چې کوم دی دا د انسانیت په ښېګړه تمامېږي دا به د مسلمان په ښېګړه تمامېږي او د ده هر فکر به که هغه د کایناتو په هکله وي که هغه د جماداتو وي که هغه د حیواناتو وي که هغه د انسانانو وي دا به د فائدې وي نقصان به پکې نه وي دا به پرم نه وي. لکه حمزه بابا وایي چې اسلام او پښتو دا 80% یو شی دی او د دوی فکرونه یو شی دي نو هغه په دې پښتو کې یا په دې اسلام کې هم د وحدت الوجود چې دا کوم فکرونه راننه باسلي دي او خواره کړي دي نو دا ټول چې کوم دی دا انسانیت په ښېګړه باندې تمامېږي او انسانیت ته دې فایده رسیږي. د دې په مقابله کې وحدت الشهود دی نو د وحدت الشهود دایان دا وایي چې نه دا ادباري وجودونه چې کوم موږ ورته وجودیان ورته ادباري وجودونه دا حقیقي وجودونه دي خو حمزه بابا وایي چې د وجود په فکر کې او د شهودیانو په فکر کې د لفظونو توپیر دی حالانکه مقصد او منشا یې یو ده. موږ که د مولانا اشرف علي تانوي صاحب یا د
مولانا شاه ولی الله فکرونه وګورو نو پاغه کې هم دا خبره شته دی واغوی هم د دې خبرې اقرار کړی دی چې واقعي چې وحدت الوجود چې کوم دی دا د الله د وحدانیت صحیح نظریه یا فلسفه یا عقیده ده نو ځکه د حمزه بابا دا فکر چې کوم دی دا د انسانیت په ښېګړه تمامیږي یوازې د پښتون نه د ټول انسانیت په ښېګړه تمامیږي دا ضروری دی که څوک وایي چې زه دې د وحدانیت په معنا پوه شم نو پکار ده چې هغه د وحدت الوجود په فلسفه باندې ځان پوه کړي ډېره مننه پروفیسر جزاک ډېره مننه ډېره مننه